گردر افتد در زمین و آسمان، زهره شان آب گردد در زمان. خود زبیمی این دمی بی منتها، باز خوان فعبین ایح من لها. ورن خود اشفقن منها چون بودی، ورن از بی مشدل کی دلی کا دلی که خون شدی. مولانا جلال الدین رومی رحمت الله تعالی علیه مبارک دا ذکر کړل چې نفحا یو بهترین آوا، یو بهترین د کمالاتو ذریعه چې ده، هغه هر آن یا فواز اوقاتو کی روانه ده. تاسی باید آغت متوجه سی. هغه صحابه کرام چی و اوغود دغ نفحه چخه استفاده کرده ده، او دوی موصف په صفت سره د بقا ګرځېدلی دي. نو اوس هم کله ناکله هغه کیفیات وي، تاسې هوښیار اوسئ. اوس دا وروسته دی مبارک دا ذکر کوي چې دغه نفحه چې ده دا پیدا د شریعت مقدسه ده، حقیقت څخه ده، د خپله د شریعت مقدسه چې دی اوامر و نواهی چې دی دا د خپله یو لوی بوج دی. دا مځکې و اسمانو نه دی قبول کړی، په تفصیل یې موږ تاسو ته در مخه ذکر کړي. انسان قبول کوي په عالم ارواح کې د دوی سره مشوره سوې وه چې تاسې دغه شریعت مقدسه مختاروئ که یا که اختیاروئ دغه انعامات چې کمو بیا نه کوي اختیار دغه یې سزاوې دي. نو ټولو انسانانو هغه وخت چې په عالم ارواح کې وجود درلودی دا یې قبول کوي. بیا نو دا قبولیت یې ظلوما جهولا چې دغه قبولیت دی چې وو دا په دې وجه چې دوی وروسته د نه بار په رسولو باندې ظالمان وګرځېده چې په دنیا کې دي، او د نه بار په رسولو باندې او د دغه نه بار په رسولو په ذریعه سره چې کومه سزا ده د هغه څخه جاهلان ګرځېدلي وه. نو هم جاهله سوله هم ظالم سو، دا دواړه زم د انسان وه. ابن عباس، ابن جبیر رضی الله تعالی عنهم، حسن بصری دا ټوله دغه مطلب بیانوي چې دا زم د انسان دی. یو وار یې وعده کړې ده، بیا په وعده کې ظالمان او جاهلان ګرځېدلي دي. هغه دې په وعده کې الستو کې وعده کړې ده او دلته بیا شریعت باندې عمل نه کوي، یا تام انکار لري چې کفار دي، یا ناقص انکار لري چې ایماندار گناهکار دي. نو دا څه شی وګرځېده؟ هر یو په خپل رتبه کې هم ظالم وګرځېدی هم جاهل وګرځېدی. نو بیا دا اعتراض واردېدی چې په دغه مخلوقاتو کې خو انبیاء کرام دي، اولیاء کرام دي، صحابه کرام دي. نو بیا جواب دی ورکړی و چې دا د اکثر افرادو په اعتبار سره
لیکن بعضی بیا دا مدح د انسان ویلی ده چې دا انسان چې و دا ناخبره و ظالم وګرځېدی پر څه شي په وجه باندې پر نفس باندې او جاهل د اغیارو څخه وګرځېدی دغه باری امانت په ذریعه سره چې انبیاء کرام دي کومل اولیاء کرام دي د دوی مدح مراد ده چې دوی دا بار تر ځایه ورساوه نفس یې مطمئنه وګرځاوه راضیه و مرضیه یې وګرځاوه او د غیر الله څخه دوی ناخبره وګرځېده. امام رباني صاحب یې بله ترجمه کړې وه، هغه موږ تاسو ته ذکر کړه. دی مبارک اوس دلته فرمایي چې دغه نفحه هم په دغه بار امانت کې وجود درلودی چې هر یوه نسوی پورته کولی، دا هغه نفحه ده. پر نبی علیه الصلاة والسلام مبارک چې وحی نازلېدلې د مبارک به ډیر بوج پر رالی چې د ده زنګون به په احادیثو کې ذکر دي پر یو چا باندې پروت و، هغه بې طاقت نه درلودی. که بدی مبارک پر یو دابه باندې ناست و، ادابې بې طاقت نه درلودی. دا هغه نفحه ده، دغه وزن د نفحې دی چې حقیقت چې شریعت دی، دا شریعت چې لوی بار دی. خو دا قرآن کریم نازلېدی چې هغه متن او اصول د شریعت چې مقدسه دی. نو گر در افتد در زمین و آسمان، وای که چیرې ولویږي دغه بار امانت دا نفحه، په آیت شریف کې خو هم راغلی دی که پر مځکه و آسمان باندې زهره از جگر شان د دوی آب گردد اوبه ګرځي. در زمان یې په دغه وخت کې دوی مځکې و آسمانونو و غرونه طاقت نه لري. لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله خود زبیمی این دمی بی منتها. خود په تحقیق سره زبیمی د بیر څخه این دمی د دغه دم د دغه نفحه چې دا بی منتها نفحه ده. باز خوان ته په وړاندې ووایه فأبین ای یحملنها، انکار یې وکړي د مځکو آسمانو د دې څخه چې موږ د دغه تحمل وکړو. خو دا دم بې منتها بیر ورسره وه، ورنه خود اشفقن منها چون بودی، ورنه از بې مشددي که خون شدی. ورنه دا وروسته وای که داسې نه وای، از بیمې د بیرې څخه اش د دغه نفحې د دغه بار امانت دلی کوه زړه د غره خون شدی. ورنه از بیمش که چیرې دغه د بیرې څخه د زړه د غره وینه نه ګرځېدلی، نو الله تعالی ولې فرمایلی دي ورنه خود اشفقن منها چون بودی. په قرآن کریم کې خو ذکر دی و اشفقن منها، د هغه څخه وبیرېدله. دا بیره دا معنا ده چې دا که موږ پورته کړو زموږ زړونه به وینه وګرځي. ورنه خود اشپک نه منها چون بودی، دا اشپک نه منها کله کېدلی سي چې هغه وخت د بیرې څخه د غره د زړه وینې ونه ګرځي. خو دا وینې ګرځي نو ځکه دوی جنګې وبیرېدله. دوش دی ګرګونه این مې دادو دست. اوس دی مبارک یو څه وضاحت کوي چې دوشې پرون ورځ یا برایي ورځ، دوش دیگر پرون ورځ دیگرګونه، یا دوش پرون دیگرګونه یو بل قسم ګونه قسم ته وایي، دیگرګونه یو بل قسم. این مې داد دو دست، دغه نفحې موږ ته یو لاس راکی. ښه نو څه شی وسوه؟ وایي لکمه چنجي بر آمد، ما ته یو لکمه پیدا وه، یو لکمه یو تعلق زما فکر د یو بل چا سره و، دا نفحه راغله بېرته ولاړه. یا په ډوډۍ اخته هم لکمه دې ته هم وایي، نو چې سړی په ډوډۍ اخته وي خو د ډوډۍ سره یې تعلق وي، دغه ادنا تعلق هغه د نفحه زما د لاسه ووتله.
لکمه چندی بر آمد یو سو لکمه زموش پا مابین کراله را بی بست دروازه و ترلس یعنی ما تا کبس پیدا سو دا دا نفحه سخه ما استفاده و نکرله نو بحر لکمه گشت لکمانی گیرو و یا جبه نده فیشه لکمان خواهه شخص دین چه حبشی الور معزز بهترین ولی گرزه دلی دین دا جمهور پنیز اکرامه رضی الله تعالی عنه فرمایی چه دا پیغمبرو نور دوی طوله چیش بولیم دوی ولی بولی زر کاله وای عمر وزر چه داوت علیه صلاة و سلام دوی زمانه اینی ولی دا ایوب علیه سلام سره او دا ابراهیم علیه سلام دا رور مسیو قرابه چه دا گرو سره در لوده لیکن پیغمبر ندی بازی وای پیغمبر دا نبوت دا پاره پر دا بانی اختیار کردی و دا نبوت ندی اختیار کردی نور انبیه کرامو تا اختیار نور کول سوی دا تا اختیار او دا اشپانو او دا حباش سخو او الول حاکمو دا ناپوهی در لوده دول زر فصل دا حکمتو پا باب کی دا وضاحت کردی و نو دی وای وای بحر لکما گشت لکمانی گیرو ها لکمان چی دا وقت انسان دی انسانی کامل دی خون مظهر دا حکمت الهیو گرزی لیکن دا لکمی پا وجه گرفتار سو بحر لکما گشت دی اخبر آل بیانی مرتم وضاحت کی چی پا وجه بانی دا لکمی لکمانی گریو سو وقت لکمان است ای لکما بیرو وقت دا لکمان دی وقت دا آغا چا دی چستا روح دا چا آغا بانجی دا واردت راسی باید دا واردیت بیداره ای لکمه بیرو دا لکمه ایست که پا دا وقتی چی تا پوسی چی دا نفخرا روانه دا نو تا دا اغراز دنیوی و تعلقات دنیوی سکه نو که لاس را پورت که ای برای لکمه این خاری خار از کپی لکمان بیرون آرید خار ای برای لکمه ای از برای لکمه دا پار دا لکمه دا تعلقات دنیوی این خار خار تا تا دا غصی ترددات او دا غرکم چشی خلجان پیدا دی نو از کپی لکمان بیرون آرید دا لاس سخه دا روح سخه ده لکمان چستا روح ده ده دغه سخه ده دغه ده لاسخه بیرون آری ده بانجی روه باسه چیش روه باسه خاره ده زوز ده زوز ده اخلاق زمیمه ده ستا ده روح ده پار زوزانجی لکه سری پفشکی چه زوز بی جسمانی اغا تک نسی کولای ستا روح ترکی نسی کولای زکه ده زوزان پشکی کی دی چه اخلاق زمیمه جی در کپی او خار و سایش نیز نیست لیک تان از هرسی آن تمعیز نیست وای در کپی او خار پا خواه با دنسی و چیز زوز با در سری پاپشان نواتی کلا بیده در زوز اثر یو بل زای معلوم سو انو دیو پا اختاو چه اغا بل طرف تا چه و تلی دی یه چه سایه در زوز ویله نو بیده در زوز پر سی طریقه را وکشی نو کلی چی با زوز پفشن ننواتی نبا زوز معلومی دی نی اصایه معلومی دی اغا اثر در زوز نو رجی زوز رکشل چی جی در دیر گرانجی دی مبارک وای و استا پا وجود که دغ اخلاق زمیمه در زوزانجی لیکن دست زوزانجی چی اغا اصایه هم نسته چی چی را وکرده در خورا پا تکلیف رخی نی چی لبر خلق نی در نسی رکشلی چی رستا اخلاق زمیمه دی در کفی او پلاس کی او دا روح خار زوز دی و سایش نیز نیست او سایه دا زوز ام نیست چی چی را وکردی لیک تان از هرسی آن تم ایزو نیست نو که سو کسوال وکی چی شد دا ولی ما تا نرا معلومیلی خوزوز خسلی را کشایسی چی معلوم سی وای دا تا تا پا دینا معلومیلی لیک تان دون خبر تان تاسو لره از هرسی ده دغه هرسی دنیوی پا واجه بانجی آن تمیزو نیست دغه تمیز تا نسی پیدا کولی دغه هرس و از هرس آن تمیز نیست ده هرسو ده نادانی پا واجه تا تا ده تمیز ندی پیدا سوی ده تمیز نسی کولی ده دخپل خلک بد
د تمیز نه سه کولای نو خار دان ان را کی خرما دی ده ای زان کی پس نان کور و بس نا دی ده ای و ایدان خبری چی تکه ای یا پو خبری تی بولی یا ده خلق ستا سپات کی یا خلق ستا مد هوایی دا خرما ما بوله دا خار بوله دا ستا بد سپات یا تو ایدا ز چالاکی لرم دنیوی کارون ز در سره وم و پلانکی کوم دا کوم دا وای چالاکی ما بوله دا خرما نه ده دا خار دی زوز دی تا ته نه در معلومی دی ستاسی پر سترگو بانی پر دیدی پر غجومو پر دیدی تاست خار او خرما نه معلومی دی فزين الشيطان شيطان چې دي تاسو د استاسي اعمال مزين ګرځولې دي تاسو په د خپل اعمالو خوشاله کړی یاست خار دان ان را کې خرما دي ده وای دا زوز بوله دا خرما نه ده ولی ځان کې بس نان کور و بس نه دي ده ځکه چې ته ډیر نان کور یې نان کور معنی څه شي نمک حرام یې ناشکر یې و بس ندی دی ته ډیر ندی دی ته شکر نه لري شکر په مقابل کې چیشته ناشکری ستا په وجود کې هر هم ناشکری ده نو دغه سي ناشکری او دغه سي بد صفات ستا په وجود کې هغه ته خرما خرما معلومه یا زوز خرما درته معلومه ته چې خرما ده هغه په حقیقت کې زوز دی حقیقت د شي ته دغه اخلاق چې ستا وي تا ته نه در معلومیږي جانی لکمان کی گلستانی خداست پای جانش خسته خاری چی راست خسته ای خاری چی راست وای جانی لکمان کی گلستانی خداست تا روح که آغا بسی روح ده لکد لکمان رحمت الله تعالی علیه مبارک پر داغ شکل بانجی استعداد لری دا گلستان دا معرفت الهی ده دا ذات الهی دا معرفت باغیچا ستا پر روح کی کرل کیری لیکن فائی جانش خسته ای خاری چی راست ستا پشا چی ده در روح پای جانی پشا در روح اش ده داغ شخص خسته ای زخمی خاری پا زوز بانی چی راست ولی ده دی ولی ده دفشوی ده زوز ده فشوی سو خود دی زوز کاری لیکن ده اروحان سو دی زوزان نکاری الان کی ده ده روح چی ده ده باقی چه ده ماری فچی الهی گرزی لیکن او مخته زوزان پراتی جی زوزان چی شی ده اخلاقی زمیمه ده اخلاقی زمیمه ولی نکاری نو اشتر آمد این وجودی خاری خوار مصطفی زادی بر این اشتر سوار نو اشتر آمد این وجودی خار خوار و دستا وجود چی دی ده لکه اوش دستی دی دستا دا وجود تشبیه دا اوش سر ور کرده نو وی دستا وجود چی دی دا لکه اوش دستی دی اوش چی شی خوری دا اوش عادت دادی دا اوش سر لازم دادی چی شور سر لازم دی چه اغا زوزان خوری اغا چی شی خوری زوزان خوری نو دستا وجود چی دی دا دا خار سره دا بد اخلاقی سره ولد دی دا غی عادت دی لکه اوش چی دا زوزان سره عادت لری اشتر آمد این وجودی خار خوار دا خار خوار چی دستا وجود دی دا زوزان چی خوری دا خلک اوش دستی دی مصطفی زادی بر این اشتر سوار لیکن مصطفی زاده دا نبی علیه صلاة و سلام دا امت چی مرحومه که تیه دستا روح دستی دی لکه دا نبی علیه صلاة و سلام دا اولادی سخه چیه دا امت سخه مصطفی زاده دا دستا پر اوش بانی چیشتی سپور دی چی دستا روح ده نو اشترا تونگی گلی بر پشتی توز اشترا مشتر رخ کن وای اشترا ای اوشه چه تا عدد ده زوزانو ده خورو لره تونگی گلی اغا چیشی تونگ ده ده غطه وای ده دستیه تا وای نو وای اغا دستا ده گلانو بر پشتی توست ستا پر وجو کن ستا پر شابانی پرتا ده چه اغم ده ماری پت باگی چه گرزیم دستا وجود پا باچین که دا ماری پچی الهی باگی چا گرزی دا دا گلانو دستا دستا پر وجود پرتا ده که از نسیمی در تو صد گلزاری روز که از نسیمش که از نسیمش در تو صد گلزاری روز چه پدا خوشبوی بانی ستا پا وجود کی
سل قسم باقی چی جوڑی دی لیکن میلی تو سویی مغیلا نستو ریگ تا چی گل چینی زیخار ای مرد ریگ میلی تو ستا میلان چی دی ستا روغ بچی دی سویی مغیلا نست مغیلان حقا درخت چی توای چی دا که کر درخت دا ترخ درخت دا چی دا تلزوزا چی نفسانی دی وای دا اوش میلان و دا غا ترخی دا غا زوزناک درخت چی دی میلی تو ستا میلان چی دی سوی و طرف تا دا مغیلان است دا که کرد درخت چی دی و ریگ او دا ریگ و طرف تا دی نو پر ای که کل گلان راش نکیلی تا چه گل چینی زیخار ای مرد دا ریگ پر چه طریقه با تا گلان چینی و کیل و بی کری زیخار پا دا دا غا زوزانو سخه ای مرد دا ریگ ای اغا شخص چی تا خو مرد دا ریگ یه بی منفعت هی ای با گشت زین طلب از کو با کو چند گویی کن گلستان کو و کو پیش از این که این خاری بیرون کنی چشم تارک از جولان چون کنی ای با گشت زین طلب از کو با کو ای آغا شخصا تا پا داغ طلب باندی چه دا اولیه کرام و ستاوری دلی دی چه دا با چن که انسان داغسی باقی چه گرده ده ماری پتی الهی او توای چه ده کمه ده کمه ده ده خمات ندارم معلومه ای باگشت از این طلب از کو با کو را برا لانجی کو با کو یعنی کسا پا کسار لار پا لار چه ده کمه دی کمه دی کمه دی چند گویی کین گلستان کو و کو چه ده گلستان ده بخشه چیره ده پیش از این که این خار پا بیرون کنی چشم تاری کس جولان چون کنی وای در مخ در جه چه تا دا خپلی پشه زخن دا روح دا غا زوزان استکه چه اخلاکی زمیمه جه دا غا اخلاکی زمیمه چی دا زوزان چی دا تا نسیلی دلائی چشم تاری کس ستاس درگی چی جه اغا تاریکی جه اغا چشی جه تاریکی جه جولان چون کنی جه تا عرکت سنگور که سرگی چی تاریکی سرگی چی رنجی که سر سرخی که پر زای دره یه شای نسی پلی دلی ولی خدا تاریکی نری ستا دا باچین سرگی چی دی دا غا اخلاکی زمیمه و پا وجه بانی تاریکی گرزی دنی دی که تا جولان ور که جولان پا عربی هم دا کش گشت وای گرزی دو تا وای لهم جولتانی جولتان فی الاسنین و جولتان فی الخمیس پا حجی شریف کیم دا سی وای چشمی تاریکس جولان چون کنی آدمی کو می نگنجن در جهان در سری خاری همی گردد نهان دی مبارک فرمائی وای انسان چه دی انسان خو جامعیت لری ای حتی وحدانی لری ای حتی وحدانی داد انسان کستا پا طول مخلوقات کنست حیعت وحدانی چیش توائی؟ حیعت وحدانی جی توائی چی دا دایره دا عالم امکان هر جز پیوشی که سر جامسی جی توائی حیعت وحدانی اوز مشتایست ذکر کرنه چی دقا عالم امکان چی دی حقا عالم توائی در مخو مشتایست ذکر کرنه چی آغا نوی پیدا سوی در مخه وجود ندر لو دی او سی وجود پیدا کی چه وجود پیدا کی یا چون که حاجز دی دا بیر تا پنا کیش دغا عالم تا عالم امکان وای دغا عالم امکان چی دی دا بیا دری حسی دی سو حسی دی دری حسی دی لولی حسی تا وای عالم ارواح لانی حسی تا وای عالم خلق عالم ناسوت یم بولی عالم شهادت یم بولی عالم خلق یم بولی عالم خلق چیش توایی؟ عالم خلق جه توایی چه انسان سره ده جسد ای انسان چیشی؟ سره ده جسد او ده صورت تایی جه توایی عالم خلق لکه ده ظاهره اوز پی انسان کی روح همسته روح ده کم زای سخده؟ ده عالم امر سخده جسد ده کم زای سخده؟ ده عالم خلق سخده نو ده ده عالم خلق سخده چستا جسد ده عالم خلق بیا جور ده عناصر ارباو سخده چی سخه دی؟ دا عناصر اربعه و سخه جور دا مشتاز چی دا کم شان شاو خواه وینو حقا شان وینو چی دا چیش دا عناصر اربعه و سخه جور دی یا اوبو جی یا خاوری جی یا اواده یا هور دی یا دا سخه چی جور شانی دا مشت پا دنیا که وینو
یا اجزا دا خاوری دی یا اجزا دا اوبو دی یا اجزا دا اوا دی یا اجزا دا اور دی دا گرد شان چی پا دنیا کی وینو دا دوغ سخ جور شان دی دیتا وای چی شو وای عالم خلق نو روح دا انسان پا وجود کی چی ده اغا دا عالم امر سخ ده صحیح؟ در دی عالم چی ارپورت سی دا عالم دا تخت سراس نی ولی بیا در عرش فوری دی در عرش فا آخوا چی عالم دی دیتا وای عالم مسا عالم ارواح عالم ارواح چی دی ماده ستا دغستا شیستا لیکن صورت نلری نماده لری در دغ دو عالمینو پا ما بینس که بل عالم دی اغا توای عالم مثال سی؟ دغ عالم مثال چی دی دا بیا صور دا اشیاء استا لیکن ماده دا شنست دا بیا سنگا مثلا یو اکس دی اوز دا زید اکس تا وقت دی نو زید خو جا دی ولی دی دا صورت چی لیکن وش و دکی پوس یمستا یا صورت د شستا ماده د شنستا دته وای عالم مثال د خوبونه چې دي عموما هغه صادق خوبونه هغه د عالم مثال سي دا یو لوی مرکز دی آینده شانوم در مخه شانوم په دغه عالم کې معلومیږي چې قبر دی حشر دی او آخرت مې په خوب ولیدی چیرې مې ولیدی دا د عالم مثال سي لیدلی او کوس د اشیاء او دنیوي او اخروي حالت ته پراته دي یا مې قبر په خوب ولیدی دا درې سره عوالم چې دنیا و آخرت و قبر دی دا درې سره اوکس چې پراته دي هغه ته وایي عالم مثال نو دا درې سره عالمونه چې سره جمع کې دې ته وایي عالم امکان پوه شوه د دې په مقابل کې بل عالم دی هغه ته وایي عالم وجوب چې هغه بیا رتبه د صفات الهیه و ده د اسماء الهیه و ده د شیوناتو ده د اعتباراتو ده هغه ته بیا څه وایي عالم وجوب اغه دایمی و ازلی و ابدی دی دا امکانی دی صحیح؟ اوس په دغه عالم ته چې اغه عالم ته نږدې دی عالم ارواح نږدې دی د روح په ذریعه سره سړی هغه ذات الهي عالم وجود پیژندلی سي په جسد یې نسي پیژندلی په څه شی پیژني په عالم روح سره په روح سره ولي چې روح د عالم ارواح څه دی عالم ارواح چې دی عالم وجود ته نږدې دی ښه اوز نو دغه دایره د عالم امکان چې ده چې دا درې عالمو ته تقسیم ده چې عالم ارواح دی عالم مثال دی عالم خلق دی په دې کې قسمه قسم شان شته قسمه قسم شان شته دا ټول شان په یوه وجود کې د انسان جمع دي په بامځکه کې چې هر جز شته ده دا هر جز اثر د انسان په وجود کې شته او دا ټول شان چې پیدا شوي دي د انسان دپاره پیدا شوي او انسان چې دی د ذات الهي جل وعلا د معرفت دپاره پیدا سوی دی په قرآن کریم کې هم وایي چې دا ټول شان موږ ستاسو دپاره پیدا کړي دي کمځي کې دي که اسمانونه چې د دا ټولو اثرات د انسان په وجود کې شته دې ته وایي عالم کبیر چې په یوه شي کې دا ټول شان را جمع شي ښه په دا یوه شي کې دا ټول شان را جمع شي د هغه سره سره الله تعالی دا استعداد عمر کړی دی چې الله تعالی په وپیژني هغه عالم عجوب دی وپیژني دا نور شان یې نسي پیژندلی ځمکه یې نسي پیژندی غرونه یې نسي پیژندلی هغه استعداد نه لري فابین ان یحملنها هغه انکار وکړي چې دا موږ نسو پورته کولی او که چیرې پر هغه باندې وارد سي هغه ذره ذره ګرځي کویتور باندې هغې تجلی سوې ده کویتور یې څو ټوټې کړی دی دا خو دی یوه حصه لري چې عنصر خاکي دی انسان چې دی هغه انسان دا الله تعالی جوړ کړی دی په یو خاص کیفیت یې جوړ کړی دی چې د ټولو عوالمو د دایرې د امکان اجزا یې په د انسان کې را جمع کړي دي دغه ته وایي هیئت وحداني او دې ته عالم کبرا هم وایي او خارج ته عالم صغرا وایي ځکه چې هغه په یوه شي کې داسې شی نشته چې په یوه کې جداګر له جمع دی مبارک فرمای وای ذات الهی جل والا پتا کی دغه شی جمع کړی دی چې ته په ټول جهان کې نه ځایېږې یا ته چې یې ته روح مجرد یې ستا روح مجرد ده دا په ټول جهان کې نه ځایېږې او د ټول جهان ته افضل یې په قرآن شریف کې ذکر یې ولقد کرمنا بنی آدم نو د ټوله دنیا هم ته افضل یې د ټولو مخلوقاتو افضل یې د هغه باوجود ته په دا زوزانو پر بند سوی په یو زوز یو داسې څوک بندیږي چې هغه در ټوله عالم افضل یې زوز خو هم د عالم یو جز دی
لیکن تا دلی دنی چه هاگ عالم طول پا زود سر بندی توم دغسی او عالم یه چه دماری پچی الهی استعداد فتا کی پروت دی لیکن تا پا دا زوزانو بند سوه چه آغا اخلاقی زمیمه دی دی مبارک پرمائی وای آدمو آدمی کومی نگنجد در جهان هاگ انسان چه دی نزایی پا دا جهان کی دی چیشه ذاتی الهی پرمائی چه زمور آغا خاص تجلیاتی نمزکی که استعداد لری نا اسمانونه لیکن قلب دا عبد مومن دا استعداد لری چه آغا تحمل دا داغا وکی تو خود دون انسانی دون فضیلت اللہ تعالی تا در کری دی لیکن تا دا اوصافی زمیمه و پزوزانو بندی تا سنگ کار ندی تا دا حسرت خبره نده تا دا حفظوز خبره نده لیکن خود تا نپا پویره تا دی پویدل چی دی دا موقف چی پر کبر مانی چه هر وقت کبر تا ورسیدنی تا تا در معلومی ری چه دا حضوز نفسانی یا دا خوی وزوزانو زیرا گرزولی وما دا حق انعاماتو سخه دا باغی چیو سخه دا معرفت زد اگر گرزولی آدمی کومی نگنجد در جهان حق انسان چه دای نزایر پا جهان کی در سری خاری همی گردد نهان سر یک پا سر کی یو سر دی سرم سیری پا سر کی دا زوز پا سر بانی دا زوز دای پت سوی دی دا زوز سر دای پت کلی دی الان که خودی پا دنیا کی نزایری دا آغا باوجود نه دا زوزانو دینی ولی یا سری خار یا پا شاکی دا زوز یا پا دننه که دا زوز دای پت سوی دی زوز را گرزه ولی دی دا حسرت کار دی اوسنو دا آغا وضاحت کی چه نبی علیه السلام سنگ کوله مصطفی آمد کی سازد هم دمی کلمینی یا حمیرا کلمی بس آبا ورسته دی.